السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما محترم و عزتمندو، دا د ذوالحجې مبارکې ورځې را روانې دي. الله جل جلاله له طرف نه ډېرې قیمتي او برکتي ورځې دي. په دې ورځو کې هر نیک عمل ډېر اجر لري. راځئ چې هغه اعمال زده کړو کوم چې په دې مبارک ورځو کې باید ترسره شي، او هغه وظیفه زده کړو چې په کومې سره الله جل جلاله عزت ورکوي، الله جل جلاله مرتبه ورکوي، رزق ورکوي، مال ورکوي، او الله جل جلاله دله یو نوم ورکوي. کله چې د ذوالحجې سپوږمۍ ووینئ نو دا دعا اول ووایئ: اللهم اهله علینا بالیمن والایمان والسلامة والاسلام ربی وربک الله. یعنی اے الله دا میاشت ډېره منګه د برکت، ایمان، سلامتیا او اسلام سره راوله. او دا دعا هم وکړئ: اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اے الله موږ ته د هغه عملونو توفیق راکړه چې ته پې خوشحالیږي. سپوږمۍ چې کله ښکاره شي دا کلمات ډېر وایي: لا اله الا الله، الله اکبر، الحمدلله. دا ذکرونه زړه ته سکون ورکوي، د ګناهونو د بخښنې سبب ګرځي. که څوک قرباني کول غواړي د ذوالحجې د شروع نه تر قربانۍ پورې دي، ویښته دې نه پرې کوي، نوکان دې نه اخلي. دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت دي. پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم به ذوالحجې اولنو 9 ورځې روژه نیوله. خاص طور پر د عرفې په ورځ روژه ډېر فضیلت لري. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي د عرفې روژه د 2 کالو ګناهونه معاف کوي. په دې مبارکو ورځو کې قرآن ډېر لولئ. که طاقت لرئ نو 3 ورځو کې ختم وکړئ، یا 7 ورځو کې ختم وکړئ، یا 10 ورځو کې ختم وکړئ. قرآن د زړه رڼا ده او د الله رحمت راولي. او دا ذکرونه هم ډېر کوئ: سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، الله اکبر، لا حول ولا قوة الا بالله، استغفر الله العظیم. په دې به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې درود شریف ډېر ولولئ. او په دې ورځو کې نفلونه او سنتونه هم مه هېروئ، ډېر کوئ. دا اعمال د جنت سبب ګرځي. دعا هیڅ کله مه پرېږدئ. دعا تقدیر بدلوي. الله جل جلاله بندگانو ته د دعا توفیق ورکوي چې دعا قبول شي. خپل مور او پلار، اولاد، رزق، صحت او آخرت دپاره دعا پکې کوئ. په دې مبارک ورځو کې روژهدار ته افطار ورکوئ، د غریب سره مرسته کوئ، قرضدارو سره قرض ادا کولو کې کومک کوئ، د مریض علاج کوئ، خلکو ته خوشحالي رسوئ. دا د ټولو نه لوی عبادتونه دي. صدقه ورکوئ. صدقه د مصیبتونو مخه نیسي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي صدقه د الله جل جلاله قهر یخوي. که لږه هم وي صدقه کوئ. خوراک، اوبه، جامې، پیسې، الله به څو چنده اجر درکړي. د 10 ذوالحجې تر ټولو نه لوی عمل قرباني ده. الله جل جلاله فرمایي: فصل لربک وانحر. خپل رب دپاره مونځ وکړه او قرباني وکړه. که وس لرئ قرباني ضرور وکړئ. دا د حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام سنت دي. زما محترم و عزتمندو، د ذوالحجې د ورځې ډېرې قیمتي ورځې دي. کوشش وکړئ چې هره لحظه، هره ګړۍ د الله په عبادت کې تېره کړئ. د ذوالحجې د میاشتې سپوږمۍ په لیدو سره یو خاص وظیفه وکړئ نو الله جل جلاله په تاسو باندې د رزق، دولت او د خپلو رحمتونو باران وکړي. الله جل جلاله په تاسو به د مال او د روزۍ نه محرومه کوي، بلکې ستاسو د نسلونو پورې به هم دغه رزق او عزت جاری وساتي. دا یو ډېر خاص وظیفه ده او تجربه شوې ده. دا د ذوالحجې میاشت د حرمت لرونکو د میاشتو نه ده، او په دې کې حج مبارک راځي. الله جل جلاله په قرآن کې دې میاشتې په اولنو ورځو باندې قسمونه خوړلي دي، او دا میاشت خاص فضیلت ورکړی شوی دی دې ته. د دې میاشتې اولنۍ 10 ورځې ډېرې مبارکې دي. حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام هم خپل کوه طور کې عبادت هم په دې ورځو کې کړی و. ځکه د ذوالحجې میاشت خاص اهمیت لري. کله چې تاسو د ذوالحجې سپوږمۍ ووینئ یا خبر واورئ نو دا تاسو ته د حج زیری درکولی کېږي او ستاسو نسبت د حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام سره پیدا کېږي. ځکه په دې میاشت کې ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ذکر ډېر کېږي. زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ته خپل نیکه ویلی دی. د معراج په شپه حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولیدو نو ویل زما زوی راغی.
نور انبیاو ته رور ویلی دي. حضرت ابراهیم علیه السلام 2 زامن لرل، حضرت اسماعیل علیه السلام، حضرت اسحاق علیه السلام. حضرت اسحاق علیه السلام د نسل نه ډیر انبیا راغلي دي او حضرت اسماعیل علیه السلام د نسل نه د 20 نسلونو نه وروستو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم تشریف راوړی چې خاتم النبیین دی. زمونږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم به حضرت ابراهیم علیه السلام نوم ډیر یادو. په درود ابراهیمی کې هم د حضرت ابراهیم علیه السلام او د هغه د کورنۍ ذکر شته. کله چې ذوالحجې سپوږمۍ ووینئ یا خبر واورئ نو دا آیات صلیخ زله اولولئ. سلام علی ابراهیم، دا آیات سورې صفات نه دی. تاسو به صلیخ زله ووایئ او بیا دعا وکړئ. الله تعالی چې څنګه د حضرت ابراهیم علیه السلام اولاد ته مقبولیت ورکړی همدغسې به ستاسو اولاد ته هم عزت او مقبولیت ورکړی شي. لکه څنګه چې الله جل جلاله حضرت ابراهیم علیه السلام ته په وچو غرونو سیمو کې پراخ رزق ورکړی، تاسو ته به هم رزق الله درکړي. په دې عمل سره به ستاسو نسبت د انبیاو سره پیدا شي. ځکه موږ د ملت ابراهیمي خلک یو. دا وظیفه ډیره قوي ده، نارینه او زنانه ټول لوستلی شي.